نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي، نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي. او زه خو حیران یم چې دا خلک په څه مړیږي. او هغه پرون چې په یو بل پسې رد بد ویل، هغه پرون چې په یو بل پسې رد بد ویل، هغوی خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. مننه. هغه پرون چې په یو بل پسې رد بد ویل، هغوی خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. او چې په صحت کې د موسم په شانتې رنګ بدلوي، د داسې خلکو نه مې خدای ګو چې دا زړه مړیږي. او دغه څو شعرونه نور هم چې په شنو فصلونو د سوکړې نه جوړ ماتم څنګه دی، په شنو فصلونو د سوکړې نه جوړ ماتم څنګه دی. یاره حالات څه دي په کلي کې موسم څنګه دی. او د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه، سپین غر څنګه، ایلم څنګه دی. مننه. چې د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه، سپین غر څنګه، ایلم څنګه دی. خپله اجره خپله روري به یې بندي، خپله اجره او جومات، خپله روري به یې بندي، خپله اجره او جومات. چې دا یې شته نو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی. مننه. چې خپله روري به یې بندي، خپله اجره او جومات. چې دا یې شته نو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی. او زه یې کړم منې د دنیا ته یې دنیا پسې کړي، مړه په کم دلیل یو شان زما او ستا غم څنګه دی. او په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه، په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه. هغه د امن په لار پروت زما قدم څنګه دی. او سیری ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو، چې لیونی نه دی نو مړ او ترسم څنګه دی. مننه. چې سیری ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو، چې لیونی نه دی نو مړ او ترسم څنګه دی. دغه څو شعرونه نور مشر اجازت راکړه چې خیر دی وایه، دا نور ملګري خو داسې په لنډو ځان خلاص کړي وایه. نو دغه څو شعرونه نور چې داسې بخه او وفادار نه مومي، داسې بخه او وفادار نه مومي. او بل به زما په شانتې یار نه مومي. د جړولو به د ډېر خلک وي، خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي. د جړولو به د ډېر خلک وي، خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي. او یاره چې ما دې څنګه خیال ساتلو، داسې به بل څوک تابعدار نه مومي. او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي، خو د دې ازاره به بازار نه مومي. او د خپل غرور په دریاب، مننه. چې زړونه به ډېر تا ازار کړي وي، خو د دې ازاره به بازار نه مومي. او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه، د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي. مننه. چې د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه، د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي. او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم، خو ته به هم ګورې قرار نه مومي. دغه څو اخري سنجیده شعرونه چې ستړي ژوندون ته په یو دوه کې حیران خلک شته دي. په دې کې لږ رومانیت و دغسې کمېږي که نه. ښه دغه ستړي ژوندون ته په یو دوه کې حیران خلک شته دي، ستړي ژوندون ته په یو دوه کې حیران خلک شته دي. دلته کې اوس هم په لمبو د ګزران خلک شته دي. او خانجي شیشه د موټر ښکته که چې وی وینې، د ژوند په لاره لاښپې ابلې روان خلک شته دي. مننه. چې خانجي شیشه د موټر ښکته که چې وی وینې، د ژوند په لاره لاښپې ابلې روان خلک شته دي. او صرف خوارانو ته نن راشه، دلته څوک نه وایي مړه غاټانو ته د زار او قربان خلک شته دي. مننه. چې صرف خوارانو ته نن راشه، دلته څوک نه وایي مړه غاټانو ته د زار او قربان خلک شته دي. او یوازې دا نه چې ژوندی به یم ګران په ډېرو، د مرګ نه پس راپسې هم د ارمان خلک شته دي. او زما د شعر د مینوالو نه دا پته لګي چې په پښتو باندې بلا مینان خلک شته دي. یو جهان مننه. استاد والا جی فرمایش کو ټول استادان دي. دغسې دی چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز دی. چې بیا دې خبرې وضاحت که زه په خپله شپنکې یم، نو مشران دې دې نه خبرې چې
چې ژوند مې ټول تیر کړی ښه په ناز او په انداز وی او چې ستړی مې څاروي کې ویم چې ځم چېرته استاز وی او 40 ګنټې ورځ کې مې 15 ګنټې ډیوټي وی چې سهار څه ټیم راتللی بس زما خپله مرضي وی جمعه چوټي مې خپله وی اتوار مې سرکاري وی صادر مې جوخ اغوستی وی نه بیلټ وی نه وردي وی په ټول اسکول مې ځان له جوړه کړې بادشاهي وی چې ناست وی په کرسۍ کې لګولې مې هینډ وی چې نه د چا ماتخت وی نه په ما د چا آواز وی او چې ستړی مې سابي کې ویم چې ځم چېرته استاز وی او په لږه مې کار نه کېږي 80,000 تنخوا وی په هر جب کې چې 100,000 روپۍ پرتې زما وی ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وی وړو چې رالپۍ راوړې د چا چې لنګې غوا وی په لو کې شاګردان را سره 100 کسه لګیا وی په زړه کې چې مې څه راتلی قبوله مې دعا وی راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وی او چې ستړی مې څاروي کې وایم چې ځم چېرته استاز وی او په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی په تله چې وتلې 45 کیلو دی څه لږ ډېر زده کړي دي استاز مې د اردو دی د یو شعر تشریح نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاز یادومه څنګه ژوند د مزو دی استاد یې لږ اوتر به دې م پوه کړی په دې راز وی او چې ستړی مې څاروي کې وایم چې ځم چېرته استاز وی یو جهان مننه